نوروای کنه حاله خپل څنګه دی یار حالات خدي حالات ټیک ته خدا راته وای شي دا تماشه سره ګرځې نه دښمنی شته نه سب نور څه کار شته دا بس مړ شوق مې دی یار بس دا شوق څه قیمت نشته کله کله اسی چې کم دینو اسې چیکرا چیکي کو جاجر ماجر ول وګور را وګور بوي شو نو نور څه دغه مغل نشته او نور وای ته څنګه یې او ته څنګه کار روزګار کې کنه کې او کار له خزم راځم ها نور که سی راي چکر مکر منډه تړلې نو تابعدار يم ګره ها نسم نشته واسې سی تاسو ته وایو کنه دا چلو که شي وخت ډیر خراب دی او د تماشا مړ مګر دوا ها سوق پر نه دغه شي کنه ولګي نو زه ٹھیک تھا ٹھیک تھا جا زور دم بیا برس تو گپو لگو صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے جا لکا بولے اخوا کا تے ما تو سچ سچ پہ مکھ مکھ ملوم مکھ وا کنا یہ خاصا جیکی بس کیا ہے پکو مکھ مکھ تو مکھ اس پہ لکا اخوا چ کنا اخوا کا تے ما الک لری کنا مکھ نہ ملا سړی مې وښته یار مړه سپې مخې مخې ترا وسته او بس وښته مې نه وسوک یار دا خو ډیر غلط کار کړل دی یار نو بس سو غلطی را نه شوې دی یار بس اوس چار سي دی یار هغه سړی دومره لوټکې واړولې په ځان نیم پوي شوې راوتې ما او بس د دې تماچې خلو دې خو غر کړم وسوک وسحل شته یله کته وسره لالم زما خو پنځه مرض د سمې خوړلې نه دي په دې دښتو بیابان کې زه تا را وستې یم وایه که نه د دې ځای نه به کله وځو زه خو تباه شوم برباد شوم دا مې څه کړي دي یاره د غلطې لاره خو م ټکه غلط انجام یې که نه وای ما ته چا بس هلک خو دې داسې رسا رسا ویشتې دی رسا په زړه لګېدلې دی نه یاره ترکه مې پوه شې زه درته زه یم نو ته به دلته کې یا تو خو ظالم دلته کې خو د انسان پته م نه لګي ته وګوره دا ته په ما څه تېرېږي دلته تا له ما خوراک کم کړی وی هغه له زه رالم او ته دلته کې یې بس تر څو پورې دغه نه شوې فیصله نه شوې هغې پورې بلته چلو که یار د هلک روریان هم درپسې ګرځي داسې سره درپسې ګرځي چې نه مړه آو که نه هو نو بیا ګرځي درپسې خو دا ځای نه وي تا به څه وخت پس بل ځای ته لاړ شو بس دا ځای بدل کړو پوه شو تا ته خو ما ویلو چې تماشو نه وړه نن خو دې ولیده که نه بس یاره پوه شوم اوس پوه شوم خو اوس په کې څه کېږي بس اوس یا مرګ دی او یا جیل دی دې ځای نه به مې کله وباسي وباسي انشاءالله ډېر زر به دی دې ځای نه بدل کړو سړی راغ یار مال پټ کړه مالا پارام کې ندل تاسو ها وګور مړ سوکرا پسې رااله کنه ظالم دا خو دشت بدل تک ما شي درک نه لګینو ته خو لا انسان یارې ها نو دا ما ته ولې یار دا غل هغه سړی هه مړ ای سو کم نشته راست ها دا شوی پتا باندې دا کا خبر نه شوی ها هو شوی سم نشته تا ته ما ویلو چې ته ما شو سر لوبه مکو دا دا غریب هزار تا پسې لګی ته وای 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 ما بچکا یارا ما بچکا بخیر کی ما بچکا هاي یلکا دا پولیس چاپا دا ها آو کنا شو چلل پولیس چاپا والا شاب چدو پولیس راغه ها وا پولیس راغه شاب زه خل نشم پاسې دی یارا بس کو تنه دار نه لړم څنګه چللې ډېره
مو د فسر علي یار ظالمه د ما جیل کې پینزل اسکا اوجو تو وسر علي پینزل اسکا له ظالمه جیل کې تیر شو تو وسر علي او کنه تا ته هما ویلو چې راځه راځه تل تک نه سوي مړه بس ته پاسه دو نوم ظالمه دومره ګرځېدلې او ما چې توبې مستې یار اوس پینزل اسکا له پس تر علي کنه وای حال اخوال څنګه روغه نه کوي ای روغه کوي خو استاد مکه غواړیو 50 لک روپے غواړي 50 لک روپے انسان جیل تیر شو یو خیر کور نه دی اول خرص کا او دا ما غچ کم از مکه دا ټوله ولا ورکه خو دې ځای نه میو باسه سیدا اما ټوله غواړي او دا حسن نه 50 لاکھ روپے هم نغد غواړي دا کور مې نه دا ولا خرص کا بس ما دا کا دا کور بم دې خرص کو ما کا بده هم دا کو نو بس ایله به ور بس چلو که خو دې ځای نه میو باسه غر کې گم نور ختمې گم ګوره ها تا ته خو ما وې کنه چې تماشو سر لو به مکه بس مړ بس دا دا چا خوخه خو نه خو بس واکی چې تماشو سر مې لو به نه کولې واسې به سمې نه ګرځولې کنه نوش به ایسم نو پل ذهن دا صبر نمی کار اغشته و گنا نو ایس با نو و نو دغشان غوالی اغی بس تا ورش ازا پوشی شو که چه سو نظر دا مسئله حل کی گی زیده زیده شو آو کنا دالیم جیل جیل جیلر دا سی کلی ما چی لیوانه کلی ما زت ورش ازا معلوماتو کزا زور شزا وای کنا زندگی سنگا تیره شوا یرا بس ملا اومه به لیر او گټه می لګه مون کړه او کنه دا شل کاله چې تا کم جیل کې تیر کړ کنه او هغه ټایم کې تا سره کوم پیسې و ها چې نن وینو تا سره بدایي په ډبل و ها تا چر دغه وړاز نه وکړ کنه ډیر شو کوکل ټوس شي نن تا دغه 2 کروڑ روپے نقصان شو ستا ها صحیح خبره ده تر تخپل حال و اراده کنه کنه نو بدا پلاټ مشورو کړي که خیر ان شاء الله زم چې هوټل پکو لګو وا څنګه دې خو خزه هوټل سٹارټ کې آو کنه هوټل و دې کې بس سٹارټ کو ها ها سدار اته وا یا چې ما خو بلا غټو کړو او بلا پیسې می پیدا کړې تا پرې شلو کالو کې سو کړو یاره ما خو بس تش غمونه او غټل چې نن سبا کم نو جوانان دي او په دې غلطو فلتو کې ولا وسلې شوق کې او د جنگ جګړو شوقي ني نو هغه به ما غونته هلي ما سو غټل ranavu khada lavanga zwani marga niraj zwani markshe marsh jang zwani marga niraj zwani markshe marsh jang zwani